ده روس سؤال كده دي ويو كسرة تا پا واتس اپ باني دا يو خبر را لگلو جدا حدیث کی رازی جدا بس صحیح ہو کنی زو یعنی زم چه لو ددی زمانی لوی فتنه اگه دا سوشل میڈیا دا دی زمانگ دین تم نقصان را رسا و دنیا تم او فائده بکیم دا و ظاهری سرسری نظر چی بواد چنو نقصانی دا فائده نا زیاد ہاں بعضو خلقو پا نسبت بعضو خلقو پا نسبت فائده دیر دا خود عامو خلقو دا پارا بکی نقصان هم کافی حد پوریشتی زید فائدون منکر نیم خو نقصان کافی حد پوری دی او زید پختنو بارا کی داویم خب کی گو بنا چی پختنو تی نقصان دیر آگست ہے فائده بیتی دیر نی آگستی ای زمان پختانه چی سوشل میڈیا گوری سر بارا گوری یعنی سب تعلیمی معیار پیو چتی سد دین دن شرکولو دا پارا دیر لگ بھئی قوم تس فائدہ من سب کی ورکی پیغام نا زمانگا احمد تاستا مخ کی ورزی کی ہوئے گا نا چی پا سوشل میڈیا باندی زمانگا مشہور خلق چی کم دی اگیا لے ہونی دی یا ڈمان دی یا بیماران دی او سس یعنی سب ہوئے مزو بس کدھا ٹکے ہوئے وسخ بے خوزہ سس عجیبہ خلق با زمان آگا زمان دا قوم ترجمانی کئی یو سڑے بلی گئے پا سوشل میڈر خبرو چل بولنور جی دا خلقو مشہور کرے آگا پا علماء میں اعتراض کئی آگا پا سیاست دانانوں میں اعتراض کئی آگا پا ڈاکٹرانوں کی آگا پا انجینئرانوں کی پختنوں خبر ہے دا کافر زوئی یعنی پا ہر سدے پوئیے کی پا ہر سا او تعجب بدہو کی تعجب بدہو کی چی دی سڑی تا دو زر دری زر کسان نیس دا دین زمان دا قوم دا حالاتو پتہ لیکی اندازو لگو کرنے چی من کم زکیو یعنی یو سڑے لگیا دے لیوانے دے لیوانے پا بد حال دے بیمار دے او آگا سر خلق لگیا دے خبر اتری کہ دا ویڈیو پا ملیونوں خلق گوری تر دین اندازو لگو جی دا قوم پا کم زکی دے دا ڈم ویڈیو دا رو مسلمان تنگول او پا دا ویڈیو چلی گی دا زمان دا قوم آگا دا معیار پتا تی لگی چی من پا کم زکیو یو بل تا کنزلی پا یو بل بسی بدی ردی سلام حياك الله يا هلا كيف حالك؟ الله يديني الاحرى عندك جنة جنة امين شوف انا ابو يوسف ساكن في بيت الشعبي هذا جنبه هذيك انا عندنا بزوج زوجتي دائما تجيني بحرمتي هذا حرمة ابراهيم صباح صباح لا دقيقة دقيقة حرمة دم زيادة جنة مشينا سوف سوف هذا علاج يا دير دقيقة دقيقة فاهمة ناقص 100 ريال بس انت خبت اقامة قال بكره تقول لك صلاة الفجر انت اسمع كلامي الحين عندي درس تعال لي بعد ساعة إن شاء الله. لا هو برا والله برا دم زيادة مرة طافت. شو يعني جي نص ساعة بس. خبره من سكوة. سوشيال ميديا. بس من بختنو تتاوان دير ده بالنسبة تفايدي ده بكرة جم بخسي طريقة سر استعمالكو. هم انت فائدہ والا دنیاوی ہے او کاغا دینی فائدہ یہ نقصان پا کدا دے چی دین پا نوم چی چا سنہ شرکلو دین پا نوم چی چا سنہ شرکلو منگے گورو منگے فالوکو منگے متابعکو او دا ناروات تحقیق پا کار رہے جی را سدیو سنری دتا اوز دا میسیج را گلے رہے چی حدیث کی دیسے را جی چی کلا یو بندہ فل رب تلا سنو چت کی اسمان ترب تو دے گنانگاری گنانگاری نوی دےوی چی یا رب اے زمان ربا نوی ملائک تا دا آواز بن کی چی بر نرسی وی بیا دےوی چی یا رب نوی ملائک تا دا آواز بن کی
نو دې بیا وی چې یا رب نو الله دا ملائکه له आवाज بنک وی په صدورم پیر بیا وی نو الله وی چې تاسو به د کم وخت پورې زما د بنده د आवाज بنده وی او به وی الله وی چې لبیک عبدی لبیک عبدی بنده زه حاضرین نو دې سشتي جواب دې سي یو حدیث هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت بلکې سوچ خبر ده کوم لك عقل استعمال کو ملائک څنګه د بنده आवाज بندې او دې ملائک ته پته لري چې الله ته پټم معلومه ده ښکار او معلومه یعنی ملائک کی دا طاقت شتی چې आवाज بند کې الله ته ولرې سي ها الله کو پارس پوه دی کنه نو چې دوی ته دا आवाज بند کونو ولیاذ بالله الله خو به هغه आवाज پوه نه شو خبر غلط ده بلکه قرآن کی دعاګاری د مؤمنانو چې ذکر شوی دی نو ربنا انك من تدخل النار فقد اخزيت ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان او په دې طریقې سره دعاګان نو چې کم سړی الله ته دې آواز کوي چې یا رب اے زما رب دا خو الله ډېر وخت نو ملائکو کې دا طاقت کم ذکر دی چې دا آواز بند نو دا خبره چیرې ده څه ده بې دلیله ده بې سنده ده